بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد باب الإقرار عزت مندو کتاب بلوغ المرام کی باب الاقرار ترار سدلیو کتاب البیوع سره تعلق لري. اقرار یو شی په خپل ځای باندې ثابت پر خودلو او ساکن پر خودلو ته وایي لغتن. قرر الشی فی مکانه قرارا ثبت و سکنا, یو شی په خپل ځای کې ثابت او په ځای باندې خودلو ته وایي. او شرعاً څه ته ویل کیږي؟ اظهار مکلف مختار ما علیه او علی موکله او مولیه او مورسه باللفظ او الکتابه فما يمكن صدقه. یعنی شرعا اقرار دې ته ویل کیږي چې یو څوک اظهار د هغه حق وکړي چې په ده باندې راوړېدلی دی, یا د ده پر موکل باندې, یا د چا ولی جو ګرځېدی, یا د دغه وارث دی, دی د هغې اقرار وکړي په لفظ یا کتابت سره په هغه صورتونو کې چې د ده صدق ممکن وي, چې د خلک رښتینی وګڼي, که د ده د لیکلو نه دا اقرار وشي, که د ده د لفظ نه وشي, او که په هره طریقه باندې وي, په خپل ځان باندې اقرار وکړي, یا په هغه چا باندې اقرار وکړي چې د وکیل یا ولی یا وارث جوړ شوی دی. اقرار ثابت دی ځکه قرآن و سنت په دلیل دی چې قرآن کریم کې الله فرمایي چې وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ. اقرار او بیان دی هغه څوک وکړي چې د باندې حق دی, نو د ده دا اقرار به د ده د خولې نه ولیکل شي. او دارنګه حدیث کې مخکې ذکر شوی وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې اغدو یا اونیس الی امرت هذا فان اعترفت فرجمها. نو ګوره, ان اعترفت, اونیسه که د دې ښځې اقرار وکړ نو سنګسار یې که, یعنی کوم حق چې په دې باندې راوړېدلی دی او دعوه پېښ شوې ده, که اقرار یې وکړ نو حکم به عملي کوي. مسلمانان په دې باندې اجماع لري چې دا اقرار حجت شرعي دی څوک اقرار وکړي. اقرار البته د اقرار په باره کې فقها او علما فرمایي چې اقرار حجت قاصره دی, او مطلب یې دا دی چې حجت قاصره مطلب دا دی چې یو څوک د خپل ځان په باره کې اقرار وکړي نو د ده نه دا اقرار بلته نه متعدی کیږي, ځکه د هر سړی د خپل ځان متصرف او اختیارمند دی, د بل چا اختیارمند نه دی. ته اوس د بل چا د پاره اقرار نه شي کولای, بلکې اقرار هر څوک په خپل ځان باندې کولای شي. حتی تر دې که یو څوک د زنا اقرار په ځان باندې وکړي نو دا اقرار یوازې د پورې قاصر دی. کوم کس چې دی یا دی چې هغه سره ما زنا کړې ده, یا زنانه یا دی چې هغه سره ما زنا کړې ده, یا یو زنانه اقرار وکړي چې ما د پلان کې ما سره زنا کړې ده, نو دا اقرار یوازې دی پورې بند دی. د دې اقرار د وجه نه هغه ته سزا نه ورکول کیږي, مګر هغه صورت کې چې په هغه گواهان پیښ شي او یا هغه په خپله اقرار وکړي. د دې وجه نه اقرار څه ته وایي؟ الاخبار عما فی نفس الامر لا انشاء. یعنی په نفس الامر کې چې یو شی واقع وي د هغې اقرار کولو ته وایي. اوس هغه څوک چې په خپله اقرار وکړي د هغې بیا عذر نه وي, بلکې د اقرار د پاره دا شرط دی چې اقرار به بنفسه او په خپل اختیار او خوښه سره کړی وي, او دا اقرار به په زور او په اکراه او په جبر باندې په ده نه شوی. نو د هر جرم په باره کې, د هر دعوې په باره کې, د هر معاملې په باره کې چې انسان په خپل ځان اقرار وکړي, حکم په ده ثابتیږي, حکم په ده باندې لازم ګرځېږي, او هغه حق به ده ته ورکول کیږي چې ده پرې اقرار کړی دی. حدیث شریف کې راضي عن ابي ذر رضی الله تعالی عنه قال قال لي النبي صلی الله علیه وسلم قل الحق ولو كان مرا. صحو ابن حبان من حدیث طویل. حدیث کې داسې ذکر شوی دی چې ابي ذر غفاری رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما ته نبی اسلام وفرمایل چې قل الحق, وینا د حق کوا, ولو کان مرا, او اگر که دا حق تریخ او سخت او ګران تمامی کې پتا باندې, اگر که دا حق ویل
ستا د خپل ځان د پاره ډیر ترخه ویناوي او ستا ظاهرا په تاوان باندې وي او یا دا د ستا د حق اقرار تا ته مالی بدنی نقصان رسیږي ورپکې خو ته به بیا هم حق وینا کوي د حق نه به بل څه نه وایې. ځکه حدیث کې راځي پوره حدیث داسې دی چې ابی ذر غفاری رضی الله عنه فرمایي چې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیت کړی و چې ان اقول الحق ولو کان مرا وان لا اخاف فی الله لومه لائم. وایي ما ته زما محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم وصیت کړی و چې زه به حق وایم اگر که ډیر تراخام وي او زه به د الله په باره کې د هیڅ ملامتونکي د ملامتیا نه ویریږم د هیڅ ملامت کوونکي د ملامتیا نه به نه ویریږم او د حق وینا به په هر صورت باندې کوم. نو مطلب دا شو چې کله یو انسان یو اقرار وکړي په ځان باندې دا اقرار اگر که د لپاره تریخ وي د په تاوان باندې وي سبب د هلاکت د ګرځېږي نو بیا به هم وایي. مثلا یو څوک زنا وکړي او په خپل ځان اقرار وکړي نو دا ډېر تریخ اقرار دی. یو څوک قتل وکړي او بیا په ځان اقرار وکړي یو څوک بل جرم وکړي په ځان باندې اقرار وکړي نو دا خو ډېر تریخ دی د لپاره خدای به بیا هم حق وایي او حق به نه پټوي. یا یو حق اویل سبب د عداوت او دشمنی د بل چا وګرځېدل لپاره هغه د حق وینا سبب د قتل د ده وګرځېدله ځکه د حق ویلي دی او بل چا سره عداوت کړی دی خدای به د دې تریخ حقیقت نه اوړي او بیا به هم د حق وینا کوي. دې ته اقرار علی الحق ویل کیږي. او حدیث دلیل دی په دې خبره باندې چې اقرار په حق باندې دا واجب دی. اگر که دا ویونکی د حق د حق د وینا د وجې نه د ډیرو تکالیفو سره مخ کیدونکی وي قول د حق چې دی دا شامل دی دې خبرې لره چې په خپل ځان باندې حق ووایي او یا د بل ته لپاره ګواهي ذکر کوي. ځکه چې یو منکر انکار وکړي یو دعوه پرې وشي او ته د هغې دعوې دپاره شاهد او ګواه نو ستا ګواهي او اقرار په هغه باندې کله کله د دې شاهد دپاره تریخ تمامېږي په تاوان تمامېږي. هغه چا دپاره چې اقرار کړی دی او ګواهي پیش کړې ده د هغه د عداوت دښمنۍ سبب ګرځېږي د لپاره خو بیا به هم وایي. او دلیل په دې خبره باندې چې یو چا یو څه وینا وکړه یو اقرار یې وکړي نو دا به تینه قبلیې په ټولو حقوقو کې. او دا هر هغه څه ته چې او د اقرار د وجې نه په چا واجب ګرځېږي ټول ته شامل دی. مثلا اقرار وکړي د یو چا د وینو تویولو اقرار وکړي د یو حد د قائمېدلو په ده باندې اقرار د یو مال وکړي یا د هر حق اقرار چې په ځان باندې وکړي نو اقرار به د ده هغه عمل په ده باندې نافذ ګرځېږي. او حق چې دی د هغې جاری کول په سختۍ سره وي کله دا حق سختي او تاوان نفس ته رسیږي او کله داسې وي چې د بل چا د وجې نه ورته تاوان رسیږي. او اقرار یو قوي حجت دی ځکه عاقل سړی هوښیار سړی په خپل ځان باندې اقرار نه کوي د هغه چې ده ته ضرر رسیږي مګر هغه صورت کې دلیل په دې خبرې ځان دا رښتیا وایي ځکه په ځان د اقرار کړی دی په دروغ یې ولي ویل ځکه نبی صلی الله علیه وسلم د ماعز اسلمي او د هغه ښځې غامدې نه اقرار بزنا قبول کړی و او د دې اقرار چې کوم موجب و هغه پې عملي کړی و سنګسار یې ورته ورکړی و دواړو ته حد یې پې قایم کړی و. او دارنګه دلیل شو په دې خبره باندې چې اقرار ته علما حجت قاصره وایي یعنی دا اقرار یوازې ده پسې بند دی د دې اقرار د وجې نه بل چاته حکم نه متعدی کیږي. باب العاریه په دې باب کې بله مسله عزت مندو ذکر کیږي د معاملات سره تعلق لري هغې ته عاریه وایي. عاریتن بتشدید الیا راځي او دا تخفیف مګجه د عاریتن یا عاریتن جمع عواری راځي عواریون یا عواری راځي. دې ته عاریه ځکه وایي چې دا د عوریه نه اخیستل شوی دی عوره هغه بربنډولو ته وایي یعنی دلته د انسان په غیر د عوض نه د یو چا امانت قبول کړی دی او یو چا ته یو څه امانت ورکول دی په غیر د عوض نه یعنی دا ورته سپاري چې دا زما دپاره حفاظت یې وکړه نو د دې مال د ساتلو نه د ځان بربند کړ او ذمهواري د بل غاړې ته واچوله لکه سړی چې خپلې کپړې راوباسي د ځان نه د بدن نه او یو بل چاته یې ور وسپاري دا راته وساته نو تجرد او عاری او خالیوالی پکې راغی ځکه ورته عاریه ویل شوې ده. شرعاً د عاریه په تعریف کې علما د دې فن او د فقه ذکر کوي چې اباحه نفع نافعین تبقی بعد استفایها لردها علی مالکها. وای یو چاته یو نفع مباح ګرځول د یو شی
چې کله هغه تینه هغه نفع واخلي دا اصل شی به مالک ته واپس کوي، بس دا هغه سره صرف امانت دی او بیرته چې هر وخت مالک تینه غواړي دی به ورته واپس کوي. دا په هر لفظ باندې کیږي، ځکه اوس دلته قرآن کریم کې د دې نه منع راغلی ده چې یو څوک ستانه کوم شی امانت غواړي او بیا تا ته سپاري ته بیا نه منع کوي. ویمنعون المعون قرآن کریم کې راځي، دا د بیکاره خلکو په صفت کې دي چې یو څوک تینه وسایل غواړي او د کور یا د لاس یا د بل څه او دی تینه صرف خپل منافع هغه فایده تینه واخلي، اصل شی تا ته ردی نه منع کوي. او ځکه قرآن هم داسې امر کړی چې وتعاونوا علی البر والتقوا، د نیکۍ په کارونو کې مؤمنان یو بل سره مدد کوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه صفوان ابن امیه نه زغری امانت اخیستې وی چې زه به تینه په جنګ کې فایده واخلم، اصل شی به ته واپس کما. او دا امانت د یو شی نه یو شی راوړل او د یو چا ته څه امانت ورکول دا مستحب کار دی، سنت دی، ثواب پکې ډیر دی، مستحب د اجماع د مسلمانانو په دې باندې هغه قائمه ده. عن سمره ابن جندب رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على اليد ما اخذت حتى تؤديه. سمره ابن جندب رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله عليه وسلم فرمایل على اليد، یعنی لاس باندې لازم دي ما اخذت ارڅ چې د چانه په امانت اغیست دي حتى تؤديه ترغی چې واپس ورته ادا کړی نه وي. تو ورغله په دې خپل لاس دې یو چانه یو شی امانت راغستې دي، دا د هغې تا باندې دا لازم دي چې دا امانت تر هغو پورې ورته وساتې څو چې اصلي مالک ته ور ادا کوي. دا حدیث حسن درجه کې دی، ځکه حسن او سمره په مابین کې په لفظ د عن سره ذکر شوی دی. امام ابن حجر په تلخیص الحبیر کې وایي چې دا نسائی ابن ماجه حاکم راوړی دی، حسن روایت کې د سمره نه، او حسن چې دی د د سما په باره کې د سمره نه اختلاف دی چې آیا د سما د سمره نه ثابته که نه ثابته. نو کله چې دی په عن سره روایت وکړي نو عن روایت تر غوږه تصریح به سما نه ثابته، نو د ده عن عنه چې ده دا قابل د قبول نه ګرځېږي. ځکه نو ابن حجر رحم الله په تلخیص الحبیر کې حدیث معلل ګرځولی دی، معلول لعنانتی الحدیث وایي. حدیث کې دا مسله ذکر شوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې علی الید، ید خو معلوم دی چې اسم جاریه، یعنی هغه لاس چې په هغه باندې د یو چا نه څه اخیستل شوی وي په دې لاس باندې لازمه ده چې دا هغه اخیستل شوی شی چې په امانت راخیستی دی دا پرې لازم دی حتی تؤدیه، تر څو چې اصلي مالک ته ادا کوي. دویم حدیث په دې باب کې چې د یو چا نه عاریه راخیستل دا ساتل لازم دی تر څو چې واپس ادا کوي، ذمهوار وته. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أدي الأمانة على من ائتمنك ولا تخن من خانك. أبي هريرة رضي الله عنه فرمي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي أدي الأمانة إلى من ائتمنك، أداكوا أمانة وركوا أمانة إلى من حقا چاة ائتمنك چه تاتي أمانة سپار لدي چه چا درت أمانة سپار لدي أو تي أمين گرز ولي أو تاتي يوشي در سپار لدي داز ما عاریه او امانت ځان سره وساته، نو امانت یې ورته ادا کوه. ولا تخن من خانک، او څوک چې در سره خیانت کوي نو ته د هغې جواب په خیانت سره مه ورکوه. خیانت چې در سره خیانت نه یې کړی هغه سره خو بیا هم نه کوي، او چې در سره خیانت کوي نو د هغه سره به هم ته خیانت نه کوي. دا حدیث ترمذی ابو داود راوړی دی او حسن یې ورته ویلی دی، مستدرک د حاکم صحیح ورته ویلی دی، او امام ابو حاتم رازی منکر ګرځولی دی. او دا حدیث حکم ابن حجر رحم الله په تلخیص الحبیر کې وایي چې حدیث درجه ده حسن کې دی. امام شافعی نه داسې قول نقل چې هذا الحدیث ليس ثابتا. ابن جوزی وایي چې لا یصیح من جميع طرقه. امام احمد وایي چې هذا حدیث باطن لا اعرف من وجه یصیح، لیکن امام البانی وایي چې حدیث صحیح دی، ځکه ډیرو صحابه او ابو هره انس او ډیرو دا نقل کړی دی. نو خلاصه دا ده چې حدیث په ټولو طرقو مجموع د طرقو سره ثابت دی. بعض متقدمین چې لیسه به ثابتین ورته ویلي دي په اعتبار د یوه طریقه دو طرق سره دی، ټول طرق نه دي را جمع کړي. چې کله ټول طرق د حدیث را جمع شي په اعتبار د جمع د طرقو سره بیا حدیث درجه د حسن ته رسیږي. هو عن یعلا ابن امیه رضی الله عنه قال قال لی رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا تذکر رسول فاتم 30 درعا قلت یا رسول الله عاریه مضمونه و عاریه مؤدات. قال بل عارية معداة رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصحيح ابن حبان.
یعلا ابن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وای ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې اذا اتت کو رسولی کله چې زما پیغام درلون کی او استاد درغلل نو فاعتهم 30 درهما درعا دیر زغری به ورته په امانت کې ورکه. قلت یا رسول الله اعاریه مضمونه، آیا دا امانت په ضمانت باندې دی چې ضامن به ته، او عاریه مؤدات، او کنه دا امانت دی او واپس ادا کیدونکی دی، یعنی د دې داسې امانت غواړی چې بیا به دې تاوان راکوي او د دې قیمت به راکوي، کنه عین دغه زغری به واپس راته ادا کوي. قال بل عاریه مؤدات، بلکې دا امانت ادا کړی شوی، یعنی دا زغری ستانه په امانت غواړو، عین دغه زغری به تا ته واپس ادا کیږي چې کله مونږ په قتال او غزا ته لاړ شو واپس راشو نو ستا هغه امانت در سپارو به. دا حدیث امام احمد، ابو داود، نسائی، ابن حبان ټولو صحیح کړی دی. او ابن حجر رحم الله وایي چې الحدیث صحیح بمجموع طرقه، وایي دا حدیث یوه طریقه دا ده چې امام ابو داود د صفوان بن امیه نه روایت کړی دی، امام احمد او نسائی روایت کړی عبد الله بن عباس نه، او دارنګه ابن حزم بن قطان ورته معلل ویلی دی. امام البانی وایي چې حدیث مسترب الاسناد دی لیکن شاهدونه لري، نو په دې وجه باندې مختلف طریقو نه چې راجم شي نو فالحدیث صحیح بمجموع هذه الطرق الثلاث، په درې طریقو چې سره یو ځای کړي نو حدیث درجه ته صحیح ته رسیږي. حدیث کې یو څو مهم مسائل نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کړه. یو دا چې د یو چا نه په عاریه او په امانت یو شی غوښتلی شي، نبی صلی الله علیه وسلم د جنگ وسایل چې زغری دي د یو چا نه امانت غوښتلی وي، یا علا ابن امیه نه ترې غوښتلی وي. دلته عاریه مضمونه او یا عاریه مؤدات دوه لفظ راغلي دي، د دوانو فرق دا دی چې عاریه مضمونه دې ته وایي چې کله دا تا ته زه یو شی درکوم امانت سره، وایم که دا هلاک شو تاوان به راکوي، قیمت به راکوي. عاریه مؤدات دې ته وایي چې چا ته یو څه ورکې او وایه چې عین دغه به واپس راته ادا کوي، نو دا امانت مردوده نفسها دی. که هلاک کړی شي نو بیا قیمت به نه ورکوي، عین همدغه شی به ورته پیدا کوي، ځکه چې هلته د قیمت وعده نه ده شوې، بلکې عین شی ستا نه واپس غوښتل شوی دی. وعده دا شوې ده چې دا ستا مال دی، ما ته امانت راکړه او د دې ادا کول به د عین شی وي، واپس به همدغه شی درکوم، دا نه چې د دې قیمت به درکوم. وعن صفوان بن امیه رضی الله عنه ان النبی صلی الله علیه وسلم استعار منه ادراعا یوم حنین فقال غصب يا محمد، قال بل عارية مزمونة. رواه أبو داود وسوى أحمد والنسائي وسوى الحاكم وأخرجه الله شاهدا ضعيفا عن ابن عباس رضي الله عنهما. صفوان ابن أمية رضي الله عنه فرمي النبي صلى الله عليه وسلم استعار منه أدراعا، رسول الله صلى الله عليه وسلم ددنا يوتوز غري بأمانته وغختري يوم حنين ده حنين ده غزا فورز باندي چكرا نبی صلی الله علیه وسلم په اتم کال په د هجرت باندې مکه فتح کړ، بیا هونین تر تللی نو صفوان نه زغری په طلب کړی. هغه ول اغاز مون یا محمد، په دغه وخت کې صفوان ایمان نور راوړی، تازه مکه فتح شوی و او دوی نه رسول الله زغری غوښتلی ول، یا په زور یې غواړي. هغه ول نه، بل عاریه مضمونه، بلکې امانت یې غواړم او تاوان به درکوو که چېرته دا طلب شوی هلاک شوی نو د هغې قیمت به مونږ ته ادا کوو. دا حدیث هم امام ابو داود احمد نسائی ټول راوړی دی، او دارنګه حاکم هم صحیح ورته ویلي دي. نو مخکې ذکر شو چې دا حدیث په اعتبار د جمع د طرقو سره درجې د صحیح ته رسېدلی دی. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم.